د خوست ملي راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. ستړي مو شي، په خیر راغلی. ښه پوهیږم خو نه پوهیږم، خپرونه دا اوس موږ ټول ملګري حاضر شوي دي، غواړي چې تاسو ته خپرونه وړاندې کړي. دوستانو، په دې هیله چې د خپرونې تر پایه به زموږ ملتیا کوي او زموږ خپرونې ته به کینئ، د نیکو خبرو او د ښو خبرو نه به خوند او پند دواړه اخلي. دوستانو، راځو په سر کې غټو غټو او درنو درنو خبرونو ته. رنگین او بی رنگ خبرونه. د خوست تلویزیون قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، په ښه شان او شوکت درته سلامونه علیک، هیله احترامات وړاندې کوم. وخت او زمان همدغه محال د خودلو نه دی، بس دومره به درته ووایم چې تیر وخت بیا ناراضي. په سر کې پام وکړئ د خبرونو چکچکو ته، په ټنډه نه ده په منډه ده، تیر وخت بیا ناراضي. عمر یوه څټه غلانه ده چې تیر شي. اوس د خبرونو غونډه، پټنګ ډنګ ده په منډه ده، دا خبره ده ډېر پخوا وخت نه راپاتې ده، خو همت ورسره شر ده. په تېره په تیاره د اسمان نه نه راپرېوځي چې ډوډۍ په تیاره درته راپرېوځي. زموږ ځینې خلک قرار د ژمي پیتاوي ته ناست، وایي په تیاره یې د رازق نه غواړم. لاټه میره لږ خو په منډه هم پکار ده، دا ځکه چې په حرکت کې برکت وي. حرکت کوه، برکت خپله راځي. اوس تو تاسو وایئ چې په ټنډه ده که په منډه ده، نورې نړۍ خلکو خو ځکه یې ټمبم جوړ کړی چې هغه یې په منډه غواړي. موږ تر اوسه پورې ستن هم د سنجک په ځای نه ده جوړه کړې. د تېر وخت په اړه ځینې سیاسي مشتریان زیاتوي چې د ټایم از ګولډ، وخت لکه د سرو زرو په شان ده. ځینې بیا وایي چې وخت ډېر قیمتي ده، خو د وخت په قدر هغه څوک پوهیږي چې وخت ورباندې تیر شي. تش لاس په غوږونو کون، په سترګو ړوند، په غړو شال شوټ ناست وي، او هیڅ یې د لاسه نه وي پوره. خپل وخت یې په اوتوبوتو تیر کړی وي، تل یې د پردیو حق خوړلی وي. بیا تا ته وایي چې خپل وخت ده په عبادت کې تیر کړه. که وخت درنه تیر شي، نو بیا به وایي چې ارمان به وکړي، وخت به تیر وي، بیا به جهان در پسې ګوري ته به نه وي. عمر یوه څټه غلنه ده چې تیر شي. ځینې د درملو پلورونکي پرمیسیسټان نه دي، خو د درملو شرکتونو سره کار کوي. هیڅ کومه فارمولا باندې نه پوهیږي، او د سلوشن سلوینټ خو بالکل پیژني نه چې په ترکیب کې څه شی لري. بس دومره پوهیږي چې د ډاکټر سره معامله وکړي، درمل ورباندې خرڅ کړي، نور یې غم نشته که او ټي سي وي او که په وخت تیر. عمر خو یوه څټه غله نه ده چې تیر شي. د عامې روغتیا ریاست باید د درملو پلورونکي په لابراتوارونو کې ټیسټ کړي چې پرمیسیسټان دي او که نه. دا خبرونه له ملتیا مو مننه. بیا ښې چارې. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کا خیر وی قدر من لدن کے اوری دن کے جمن سرا سامم کا خیر وی ولمار وقت ہے دای ولمار روون دای پلیار کے دای دغه ولما دای کا خیر سیاسی سو دوگار دای نه پدما نه میگا نه پیگی چت سیاست خرڅاوه نه را خال خرڅاوه خو کتاب بنای ام زنز نکیخ ولی زکا چه په یی هیر وړی میټارې پای دوکا ولای نه شو تان چې زنه د سره روخلا زنه کیګ دا هر و به راسی کی سو دو او السلام علیکم اخی سلام داخل وړ نه را وړی وای به تونه خدی ولا د املاک می بریښ کنا ته یی جوړی ته بیا ته خدای ته خدای شي برابرې شکر دای خیر سره سو دو گار صاحب زلاګ یا و ما چې مو چې میکس را یو ول ماشتا سودګر صاحب اول خود ته خره غلاست یا ما چې د دام را کته بنا د لیکل میکتا د واخ رو کا زیر شوه ډیر مننه کوم. اول دی تانا چې له خیر سره ماته دی بالن را کړه. بیا له خیر سره قدرمن دوستان، دا ز په خپل وخت سره سلامونه نیکی هلی وړاندې کوم. په دې هله چې رو جوړه او خوشاله وي. مننه کوم سودګر صاحب، نن خته ډېر خپلای زونه جوړ دا لکال ما خون تا کول کای ډېر خپلای برخه چرنا په نظیر د نکوچیک
زه خدا سویم چې وا پښتنه به وکم که څرګه د خوښمننه کومه پښتنه دا شای دوی ډېره خلک نظرینه لګلی وي که درمنه یې میږ سره توسه چې نظرینه شریکوی میږ ایمیل پاته دو ډبلیو ډبلیو مخیز یا ډبلیو اتلپی نه شمېریم دي صفر اووه سوه نه نوي دیارلس سویرلس پنځلس شل تو سه په داندې میږ سره تماس نیولی شی داسه ولمانه پښتنه کړی شی سودګر صاحب زه نه خلکې ویلي دي چې په داسه تما کې ډېرې ستونزې مشکلات شته دغه سیتامې منلې دي خلک منلې دي د علت څه شی دی ویلي پکې دي که پکې دي څه شي ستونزې پکې دي اوله سپینه خبره روانې کړې ناصر صاحب دا خو دې ښه خبره وکړه بله خبره دغه ده چې مشکلات خو زک زیات دي او له خیر سره ځینې مشکلات ویل کېږي او ځینې مشکلات نه ویل کېږي دا د یوه خبره بله خبره دا ده چې سیتامه په خوست کې چې کوم دلته قدرت لري په سیتامه کې کوم خلک چې ګمارل شوي دي د خیر سره په خپلو وظیفو کې نغړي کوي هغه دغه چې کله په یولسو بجو راشي د خیر سره د غرمې ډوډۍ وخوري او په دوه بجو کور ته ځي ځینې خلک داسې ګنګوسې مې واورېدلې چې له خیر سره سیتامه په ځینې ځایونو کنترول نه لري هغه کوم ځایونه دی ملکي روغتون در ته یې راومه چې هلته تقریبا زیات مریضان راځي خو ډاکتر یو د شپې نوکري دغه مشکلات پکې شته له خیر سره مننه کومه بیا به پکې پوتې شي لاته په سیتامه کې داسې خلک که خیر وي ویلي دي چې محکمه چلدلی و کسوب و یس ډاکټر شوی دی دا څه علت دی کسوب کړای شي چې ډاکټر یې وکړو والا جبه پوښتنه دې وکړه وایم دا خو لا خو لا ډېره کشپه ځکه چې کسوب چې کله ډاکټر شي که نه هغه د مالونو په راګو باندې د خیر سره دی پوهېږي چې پکه یې دلته لنډه که او له خیر سره بس سرمنې دلته واړوه او چې کله انسان ته راغی اوله نه پکې باله دي له خیر سره ولې نه شي جوړې دی ډاکټر هغه که متل دې اورېدلی وایي ځینې ډاکټران داسې دي لکه کسابان خو هغه کسبونه ډاکټرون د هغه دي وکړه دا څه علت دی چې دی که خیر سیتامه یې ونیسي ورته وایي چې اسناد نه لرې هغه دوخانه یې ورباند کړو که ایسته بیا خو نه پکې نیولې وي دا خو ورسکه اسناد وخلي که څرګې والا صاحب دا خبره خو دې پوزای وکړه خو زه داسې وایم که نه چې زه هم نشم غږېدلی ځکه چې که چېرته وغږېږم خو وغږېدلم او که ونه غږېږم خو پاتې شولم بله خبره دا ده چې دلته دا مشکل هم شته چې یوه ورځ دوخانه کلپ او بله ورځ لرې یوه ورځ له خیر سره میکروسکوپ ماشین مات بله ورځ ته چې نه پوهېږي بیا ورته ناست نو څه ووایو مننه کومه قدرمنه یې تو سی د کیسې ورودې اصلا که دای سودوګار دی کتابینه یې روړي دي خو دا پته یې موته نه لګي چې داسې نه وي چې په کسوب سره ووړي سودوګر صاحب روبې شمه وي بلې پښتنې ته په دغه ښار کې ډېره نن سب سره ګاڼه ګوڼه زیتا دو چار زیتا درېمې خلک سره په تښته کې دي واجه څه شی دو دا سړکینه سره تنګ شول دکانینه ډېر شول خلک ډېر دي کمه ټر ډېر دي والا صاحب ښه پوښتنه دې وکړه وایم چې د یوه شي خواري هم نشته نه د موټرو نه د خلکو وای خبره دغه ده چې یو دوکاندار دوکان په کرایه نیولی او له خیر سره پیادهروي هم دوکان کړی او د دې سرک مخې ته چې راشي د دې خپل سرک مخې هم نیولي نو مجبور دی چې دلته کرټونه کېږدي او له خیر سره بوجۍ ودروي پیادهرو چې بند شولو خپله په سرکونو کې بیرې بار زیاتېږي یو طرف ته موټر بل طرف ته وګړي یو طرف ته موټر بل طرف ته زموږ وروڼه بیرې بار به د دغې نه څنګه نه زیاتېږي مننه کوم خو دا مسؤلیت یې چا دی باید هغه کرټونه دله په لاګته سره ور ووایي ځکه چې د کوندې نیوله خو خالي د کوندی تو پوسیانه که خر وي کوټینه دا پورکړې کړې دي ټیرینه دا پورکړې کړې مخکې د دا وړې وړې وړکې میټر ایښې وي ته به هله دلې تمرینه کسه به ګړاپ دی که وایي چې مسؤلیت خبرې مه کوه مسؤلیت همغه میټروان دی چې همغه سرک باندې راځي ولې راځي
هغه وګړی چې پیادرو باندې ځي پیادرو باندې ولې ځي ور په سړک کې مسئولیت ټول د دغو خلکو دی له خیر سره څوک چې موټر لري د دوکاندار دومره مسئولیت یې نشته ته وایې څنګه دا څه روکې کیسه ده ځکه چې څوک یې پوښتنه نه کوي دوکان خو یې دوکان پیادرو یې دوکان او د دوکانه مخه یې دوکان ټول دوکانونه دي له خیر سره لس زره روپۍ دې و دوکانه کره ورکړي او له خیر سره پیادرو یې په شوپاکي کې نیولې او له خیر سره راپورې شه سړک ته سړک یې له خیر سره په زمله کې نیولې نو چیرې لاړ شي دا خلک مجبور دي چې دغه مسئولیت خپله ادا کړي که ډرایور دی او که وګړی دی له خیر سره د نه خو ځان چې دا ښار نه دی چې نوی میټر بولا بازور ته روشي نه خلک روشي وشه دی که دی ده دا دکانونه هم که جوړ کړي ځان چې حال وي هر وي دغه وي والله خو دا دوکانداران د خپل منځ کې مسئولیت وکړي که چېرته خلک غواړي چې ښار ته راشي نو پیادرونه دې خلاص کړي او که غواړي چې نه شي را نو ټول پیادرونه دې ونیسي دی دې پکې کښېني کراري کراري یخنۍ دې خوري مننه کوم سودوګر صاحب روپېشم یې بلې پوښتنې ته په دغه زن اډې کې یا په دا زن پارکې کې د زنانا د پوره که خیر وي دا تشنابینه نشته زن خلک ټاټۍ وته ویایي زن تشنابینه وته ویایي تاسی دغه ته په کوم استرګه کسی چې دا جوړې دي دا باید ړنګ شي ولې داسې خبره ده که نه او دلته وایي چې د ښځو حقوق او د نر سره مساوي دي وایم چې په سلو کې لس فیصده نه دي ورسره مساوي نر ته په هر مارکیټ کې د مزورت دپاره تشنبونه جوړ شوي او په پارکونو کې ورته جوړ شوي ښځه بیچاره چې د کلي نه مریضه راشي دلته خوند ورسره یي او چې کله مزورت له خیر سره راپکوي دلته تشنبونه نشته د دې په خاطر وایم چې ګورې په هغه باندې غږ کوم هغه څوک چې مسولدار دی که چېرته وتوانېدلی ځکه وتوانېدلی که نه دغلته پیسې راځي د تشنبونو په نوم خو بس دغه سړیو ته یې جوړ کړي او ښځې له خیر سره پارکونو کې ناست دي وایم چې په هر پارک کې باید دغه تشنبونه جوړ شي د کابل په اډه کې جوړ شي او دا ټوله ده د خوست دولس ولسوالۍ درې واحدینو د هره ولسوالۍ دوه دوه اډې لري په هر اډه کې د ښځې دپاره تشنبونه جوړ شي ځکه چې دغه مشکل پیدا کېږي دلته ښځې خویندې چې د غرو د کلیو د بانډو نه راځي ټولې د مشکلو سره مخامخ وي مننه کوم په دا هیله چې دا غږ یې د خلکو رودلی وي که نیمې دا دیارلس څورلس کوله دغسې رپ وایي غږونه کونه دي خو یا به میږي غږېډه ښټار ورته پیدا کوي یا چې دا څیک ور وي دا ویني نه بیا به سترګ ډختار به ته پیدا کوي یا به میږ نه را په خولنده پټۍ ولګوي ځکه چې میږ د تا کړه تیږي توسی ور وایي نه مال نه پوکی مننه کومه او بله خبره دا ده انانسر صاحب چې ما ته مزغو ته دا خبره راغله ده چې فارماسیس چې دی په قطې دوایې د خرڅولو دپاره دی دوایي باید خرڅه کړي نو په دې کې لاس ونه وهي چې ستا ملاریا ده او ستا مریکه ده او ستا مری خوږ دي او تا ته دا ګولۍ لګېږي په دې کې دای کار نه لري هغه خلک په دې کې کار لري چې د دښتېرۍ ټول اسناد یې مکمل کړي او راغلی یا طبي ډاکتر وي او یا جرایي مننه کوم روبشم اخري پوښتنه ته په زمنه کې چې کومه زمنه خوند درکوي زله بای زمنه کوي میټایۍ زمنه والله زمنه خو داسې دی که نه چې ماته د ځینې ملکانو خبره پر یاد شي بس مفته یخنۍ چې وي د خیر سره په هوټل کې ورته داس وي زیاته خوند راکوي موسکره شو دې چې زمنه خوند درکوي بس مننه کومه قدرمنه لیدونکي اورېدونکي یه میگ نزی دی غیزی پر او بیا چه زگول باشر خان سراده داسه و بل سودو گر تو سه تازه رگم یه غفران پلوی میرا بانا خدا از برام مننه بیایي چې شله ربم لوګرې بیایم پکې متوجه خو یې شله ربم لوګرې بیایم چې تر خو ته کاسې صندوق دی ولا نه کوم یه دا سیر صندوق نه وایه راخته خو یس نه پیدا کېږي یس خو دا یې نومونه خطین اسرار ولی داسه خود سویایی نشی چویلای زکا پشان دای
مننه کومه قدرمنه لیدونکي اوریدونکي که خیر وي مشاعره بیا چالان شوه شعرونه روغولی دي په دالی دالی نوستي قدرمنه کینی دوله مختوینی مې د غزنه کسون ټیټ شی د څړته خلک مې نه ویني یس که خیر وي په مشاعره پایل ده تاکي د مشاعرې په د اول سار کې میږي تکړه شاعر دی نومتي شاعر دی مخکینی څېره ده یې خلک په زړه کې ځي لاري ای دغه شاعر نوم ده که خیر شاد شنګول صاحب واه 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 نارشپات خور تای که ریشپات خور تای کم ریشپات خور از سو سندری دی تکم یا بدله یا غزل دی تکم دا خردن دای دی ویرت دا تیچکای تا مانانا وز بروشم شیر دا یای چی چی سوم را نسختونه وی تا وکه انسا پوچاکی نشتا غلابو دکلی وی خبو تکه انسا پوچاکی نشتا یای چې غسه برښوت خور د دوله خدای راټلې بیا هم په وختاري خبره تان غیره غسه برښوت خور د دوله خدای راټلې بیا هم په وختاري ته به وی ته یای چې به زیه کورونا بونکه انسانیت پوچاکی نشته واه خدای دې کی پایلو کې شاو بولا ساتو به راغلم یای چې بس سودی نمری سودی موټر سودی بلن منزل دی ای زلیما نه تو تای دیر کو خبره دا غوګ نشه وړه دی غلو دی دا ځانې ځانې نو که څنګه چې تو کای ته دی ای ته لیو بیا دا خبره شته کنه ایوانو من مراچ رومانسکی وشا یا چی بس سودی نمری سودی موټر سودی بلن منزل لري زلیما یا چی د خپل زړه چاره دی وکړه انسانیت پوچا کې نه یا چې انسانیت دی بایللای چې تا نو سپ چوکا کې زویلونو اندر وساکي خبر ته غوګ دا ای مو تاسو را وون شهر دا نا په درې بنا ته روح کلای ها یا چې انسانیت دی بایللای چې تا نو سپ چوکا کې زویلونو اندر وساکي واه واه ته خلې پیسې دې څخه انسانیت پوچاکي نه یار هم مال ماشی شد سعی کن نه کی نوی ماره کی نشته نم شیرونا گل باشی گانا دیر رو گلی یه نه نن خدی خدا چه دای سرگ شیرینا دیر لیکالی ک سرگ دام را دیر رو گلی خود دیر خای کردی دی ویایی چه مخو از غی کارا لی ندی بکورم به نمی کردی نه نه کی می کردی نه کی می کردی مخو از غی کارا لی ندی جانان چه بالو کو بکټه متاوی نن راځه ته نه مو مو تاګړه کنا مو تا اکړه نه خو غنای دا چې وکټه مت نه کو بیا چیر تا کې بیز نه مان نه از نه کما یو شان شنګول نه ډیر مان نه کما ډیر پړخي جان شیر یو وې قدر مان شیر یو وې و چې در یو بای تان نه ک خیر ورچخ کنای و ډیر مان نه از نه کم یس که خیر وی میگیو بل شاعر لاری تکڑا شاعر دای نمتی شاعر دای مخکینی سرا دو داغا خلق و سرا بلا دی چه پپت سترگ کسای عوض یا پی جان دای کی گی دیگه شاعر نم دای گلزندای سای السلام علیکم تاسو چې سړار نشد شو ولای دا سړ ټیکل ير پیر دو ته نا سړ څا وړي کمال د نړۍ د نیوالیا دو شو خدا دا چې دا شیر خو می لگا چې چلی صاحب خو مو خو غا خو پیری و تر نیول چې چلی صاحب وون شیرینا ولان نکل مو دا چې لاندې کا غوند شیر د پم راست جوړ کړه دا وی چې رین ګوټ شه پوب شه شال شه وطن ویله خرڅاوي اها ډېر ډېر علي رین ګوټ شه پوب شه شال شه وطن ویله خرڅاوي اغزه یک شه په دوړې په شه دربار شه وطن ویله خرڅاوي واه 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 واه
وطن د مر حیثیت لري په هر چا باندې ګرون وي او ته تیر په خپل عیال شه وطن ویل او د دې خورې بچیو خو وطن نه خرڅولو د دې خورې بچیو خو وطن نه خرڅولو تو خدای ووایي غال شه وطن ویل خرڅولو سلطان د بیت المول خو فارس په هر غریب خان دي سلطان د بیت المول خو فارس په هر غریب خان دی تا وچ دخمان دی با تل مال شو وطن ویل خطا دیرا بربانی و دا اخیری مقتای دو بچه دخپل وطن پا بعد وول گلزندای دیر خپا کیش دخپل وطن پا بعد وول گلزندای دیر خپا کیش برلون دی تر دیوال شو وطن ویل خطا دیرا من ماشه گلزندای سم کلا شیر دی لگلای وانه نا دیرا مانه نا یا ای چه پلور نسوری ویڑ کتا ویر کڑم پلور نسوری ویڑ کتا ویر کڑم قرآن ده نبی کنم نایی که بی کنم پلور نسوری ویڑ کتا ویر کڑم چه نیماش پاشی تک دا نای غوڑی ما یا نا مننه کوم نه دا مې داسه شای مې ویلا نه دا چې دا څومره مې تاسو ته شوي کاوي خو بیا مننه کوم یو ګل زندینا ډیر مننه کوم رښتیا چې ډیر خپلای شای ووی چې دا څومره دای درن ولای لري دا ورای درین شیر او وای امیګ داسه شیرون نه دی مو ته خپل ډیر خطر مال دی په خالکه چې څومره مننه لګیږي یس کا خیر وی میګی ول شاعر لاری داسا غال غوند شاعر دای زکه چې غال به دنا وتا او یا ما چې کا خمل غرای دی یا چې غلطی در کو ویني کڑاپ د سر وای خل لک سختا وای دای تا به نا میګا گزار او سرا کی د سفر اچ د ماړی خوړل دی نبی میګ ماړی انا خوري زکه بیا هم فمارای کسرا نی ولی وی ی دغه شاعر روم دای چې چلای سپات نه کام وکړه په کنه وړه شي د شاعرانو ورونو ټول ستړي مو شي خدای ما ته ژوند دی تاسو ټول ته خره غلاس ته ما دا تاسو راتګ دی د مشاعرې خسته کړی دغه بیا هم د تاسو ټول نه مننه ما سره خو شیر څه داسې دی وای چې په خوله خو خې د عمل دی نشته خوند صاحبه په خوله خو خې د عمل دی نشته خوند صاحبه او ته خدای چا در باندې کړی دی سوګند صاحبه وای چې دا چې په سپینه جامه خاوره خرڅوي او په اغیار دا چې په سپینه جامه خاوره خرڅوي په اغیار وړه عمل به دې چې خامخا څرګند صاحبه او بیا وای چې د شیطانانو ملګرتیا د شیطانانو کار وي د شیطانانو ملګرتیا د شیطانانو کار یو فکر پرې وکړه سر دې کې د په مړوان صاحب او بیا وای چې ته هم د دې خاورې بچی دې هم د دې خاورې دي ته هم د دې خاورې بچی دې هم د دې خاورې دي کنه سمېږي نو مولا دې واخله ژوند صاحب ورته مخته دا وای چې ګلبرشی خان وای چې د چچلی سره یو وای او بل کوي چې د چچلی سره یو وای او بل کوي او په نور نه خو په خپل ځان وای رشخان صاحب اغیار تو غا په ژوندلی دی چې چلای سایه دې دا خدای تبا او بربوت کینو چې دا ملک سیګه تړنګوي امين خپل شای لټ کی زو یو شای وی آی ام مهرباني ویایي چې ګډای ګډای ګلون یې روړل الله ګډای ګډای ګلون یې روړل ګډای ګډای ګلون یې روړل وای خره نو بیا خیا روړا چلی صاحب نہ ڈیرا ماں نہ کم ڈیر کلائے شاہی ڈیر سب کی زخچ دائ چکیم شاہ ولی کی بے سنا نوی آس نوی امیگ مشاہ رائے دی غزی پھیرا وا
بیا چې زګول بشر خان سره د خپل قدرمن شعرونه تاسو ته حاضر کوم یو غفران په لوی مهربانه خدای سپور قدرمنو دوستانو خپرونه خو هم دومره وه هیله مند یو چې تاسو به لیدلی او اورېدلی وي. که چېرته غواړئ چې زمونږ دغه خپرونې د انټرنیټ له لارې د نړۍ په هر ګوټ کې وګورئ او واورئ نو تاسو کولای شئ چې په ګوګل کې ولیکئ چې ښه پوهېږم خو نه پوهېږم نو تاسو به نغدې زمونږ خپرونې وګورئ. دوستانو خپرونه مو هم دومره وه. بله اونۍ به چې بیا ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږو تر هغې مو په لوی او مهربان خدای سپارو.